د کندهار اوسیدونکو د لوی اختر د عیدګاه تر مراسمو وروسته په پوره امنیتي فضا کې د ښار بیلابیلو برخو کې د قربانۍ د څارویو د رانیولو لپاره راووتل او ماشومان او ځوانانو په ډېرې خوشۍ سره د ښار په بیلابیلو پارکونو کې په اختریزو میلو پیل وکړ. د کندهار اوسیدونکو د نیکمرغه لوی اختر لومړۍ ورځ پیل کړه. دوی د امیرالمؤمنین په امامت د عیدګاه لمانځه تر ادا کولو وروسته ښار ته راووتل او ځوانانو او ماشومانو د ښار په پارکونو کې په اختریزو میلو پیل وکړ. او د دې ترڅنګ د کندهار اوسیدونکو د قربانۍ لپاره د څارویو د رانیولو په موخه د ښار بیلابیلو سیمو ته راووتل. د کندهار ښاروالۍ موظفو کسانو له ښاریانو وغوښتل تر څو د ښار د نظم په ساتلو کې له دوی سره مرسته وکړي. زموږ ښاروال صاحب کمیټه ټاکلې ده، زموږ تفتیش امیرات کمیټه ټاکلې ده، پر دغه برابر چې دغه ګلدانونه او دغه پیاده روونه چې دا کوم خلکو په پسو باندې بند کړي دي یا د سړکان بند کړي دي، نو موږ ډیر کوشش وکړي دا خلک زموږ سره زور زیاتی کوي. نو موږ غواړو چې زموږ سره په دغه کې زموږ سره ټوله زموږ سره همکاري وکړي، که مجاهدین دي که داسې نور مشخص نفر دي زموږ سره په کمیټه کې ټاکل شوي دي، دا غوسخه موږ د همکاري غوښتنه کوو. له دې سره چې سږ کال د څارویو بیې د تیرو کلونو په پرتله لوړې وې، خو بیا هم مسلمان ولس د دغه فریضې د اداینې په موخه د څارویو په رانیولو بوخت وو او له رامنځته سوي امنیتي فضا څخه یې خوشي څرګندوله. امنیتي تدابیر خو ماشاءالله اوس خو هېڅ امنیتي مشکلات نشته، خلک ګرد په آزاد زړه باندې راوتلي دي او ډېر خوشحاله دي. غام خلکو ته دغه پیغام دی، بس هغه د ښار نظم ډېر سره ګډ وډ دی، نو خلکو ته هم دغه پیغام دی چې په دا ښار کې که ترافیک یې که نه هغه نظم باید دی خپل مراد کړي. دا زموږ ښار دی، د دې آبادول ودانول ګرد پر موږ تس باندې پر هر پرد باندې فرض دی. بس بالا دغه په 25000 روا دی، دره پاتې 20000 په 20000 د درجیش پورې زباله په دغه باید دي. بس بالا دغه چې سر ځانې جوړه کې شدی وایي او د خدای بیچاره ګان دی وایي چې ایمان نه لري وایي چې سر ځانې جوړه کې شدی. یادونه ورده چې سش کال د اختر پښپو ورځو کې د ولایت مقام د هدایت لمخې یو کمیټه ټاکل شوی تر څو د اختر پښپو ورځو کې د نظم د ساتلو په برخه کې په ګډه کار وکړي.